السلام علیکم ورونو د ژوند لار د انګلیش وکابلري سیریز ته ښه راغلاست. زمونږ د وکابلري نن موضوع دی کلرز یعنی رنګونه، رنګها په فارسی کې رنګها. د نه مخکې چې مونږ ټاپک ته لاړ شو، په دې چینل کې به تاسو لپاره د انګلیش ګرامر، وکابلري او کنورزیشن لنډې ویډیوګانې تاسو سره شریکوو چې تاسو په اسانه طریقه باندې خپل انګلیش زده کړئ او په د کور په اسانۍ سره د خپل انګلیش پریکټیس بهتره کوي. نو راځو رنګونو ته. اول رنګ دی زمونږ ریډ. ریډ وایي سور رنګ ته او په فارسی کې سرخ. دوم رنګ دی بلو. بلو معنا آسمانی. فارسی کې هم آسمانی وایي، د فارسی هم آسمانی میگوید. بل رنگ دی یلو. یلو معنا زیړ، در فارسی یعنی زرد. بل رنگ دی گرین. گرین معنا شین، فارسی کې سبز، رنگ سبز. وایټ سپین کلر ته ویل کیږي او په فارسی کې سفید. بلیک تور کلر ته ویل کیږي او په فارسی کې سیاه. گری خاکستری رنگ ته ویل کیږي او په فارسی کې هم خاکستری. بل رنگ دی براون. براون خړ کلر ته ویل کیږي، په فارسی کې قهوه‌ای، د قهوې رنگ ته. اورنج نارنجي رنگ ته ویل کیږي، په فارسی کې هم نارنجي دی. پینک شرچایی، په پښتو کې او په فارسی کې دواړه شرچایی. بل رنگ دی پرپل. پرپل ارغوانی یا بنفشی رنگ ته ویل کیږي. بل رنگ دی اکوا. اکوا د اوبو غوندې سبز مایل رنگ یا په فارسی کې سبز متحایل به آبی. سبز متحایل به آبی. بل رنگ دی مونوکروماتیک. مونوکروماتیک داسې یو رنگ ته ویل کیږي چې هغې کې صرف یو رنګي خو د هغې شیډز بدلی، مطلب بعضې ځایونه ډیر زیات تیز رنګي، بعضې ځایونه کم رنګي. هماغه له کمبینیشن نه هماغه دواړه ټول رنګونه یو ځای کیږي او یو علیحده رنګ ترې نه جوړیږي. لکه پخوا زمانه کې هغه ساده تلویزیونونه چې راتلل نو هغې کې به تور او سپین و، هغه به مونوکروماتیک و، خو هغې کې به دا شیډز به د هغې مختلف راتلل. بل راځي کامپلیمنټري. کامپلیمنټري هغه دوه رنګونو ته ویل کیږي چې هغه با هم ډیر صحیح دي، مطلب دوه رنګونه چې یو ځای شي ډیر ښایسته ښکاري. هغې ته په فارسی کې با هم میگویند، رنگهایی که با هم میگویند، دو رنگهایی که یک جای باید شود و بسیار خوب زیبا بگویند. زمونږ بل رنگ دی آلیف. آلیف مطلب زیتونی رنگ، د زیړ مایل غونته شین رنگ دی دا. بل رنگ زمونږ ټارکوایس. ټارکوایس ټارکوایس د فیروزه‌ای رنگ ته ویل کیږي او د زیړ مایله په آبي رنگ ده. زیړ مایله آبي رنگ ته وایي. آخري زمونږ نن رنگ دی کرمزن. کرمزن قرمزي رنگ ته ویل کیږي او تاسو د دې رنګونو له بیکګراوند نه هم پوهیږئ چې هر رنګ کوم رنګ دی.